حديث نمبر يوصل بنزلس. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. متفق عليه. فدي حديث كي دا مسألة بياني ذكر إنسان جمعة داخل شي نو دو ركعت منز بكي ديتا تحية المسجد بلكي. مطلب فدي حديث كي ده تحية المسجد حكم بياني. أبو قتادة رضي الله عنه روايت ده چه رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمان کله چې په تاسو کې څوک جماعت ته ننوځي نو هغه له پکار دی چې د ناستې نه مخکې دوه رکعته منځ وکړي. حدیث نه معلومه شوه چې په جماعت کې چې انسان کله جماعت ته داخل شي نو دوه رکعته منځ کول پکار دي. تحیت المسجد مطلب د جماعت سلام کول د اکثر علماء په نیز د امر چې دی د وجوب دپاره نه دی بلکې د استحباب دپاره دی. او ظاهره دا ده چې دا دوه رکعته کول سنت مؤکد دی. او دا خبره د ګڼو حدیثونه معلومه ده. کعب بن مالک رضی الله عنه وایي وایي زه نبی علیه الصلاة والسلام ته مسجد ته ورغلم او ورتلو سره کېناستم. نو که چېرته واجب وای نبی صلی الله علیه وسلم به ورته د تحیۃ المسجد کولو حکم کړی وای. یو بل حدیث کې راځي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه به جومات ته ننوتل او بیا به بغیر د مون نه وتل. بل دا چې که تحیۃ المسجد واجب شي نو جومات ته به بې اودسه ننوتل څه شي منع شي. حالانکه بی اودسه جماعت تل دا جائز دی. نو دا دلائل چې کوم ذکر شو د کعب بن مالک رضی الله عنه دارنګه دا بل حدیث دا دلائل قرینه ده د پاره د څه د وجوب چې قرینه صارفه ده د پاره د وجوب باندې دا واجب نه دی بلکې سنت دی او مستحب عمل دی. بیا تحیۃ المسجد دپاره مکروه وخت نشته. که چېرته مکروه وخت کې هم انسان داخل شو نو دوه رکعته کول پکار دي. او دا د اوقات مکروهونه مستثنا منځ دی ځکه چې دا یو سببي منځ دی. په اوقات مکروهو کې هغه منځونه نه کېږي چې هغه هیڅ سبب ونه لري مطلق نفل وي. دا خو سببي منځ دی. د جمعې په ورځ باندې یو انسان په داسې وخت کې جومات ته ننوځي چې امام خطبه وایي نو په دې وخت کې دا دوه رکعته کول مسنون دي. کله چې حاجي مسجد حرام ته اول ځل لاړ شي نو تحیۃ المسجد به نه کوي بلکې طواف به شروع کړي. که څوک د طواف اراده نه لري یا د کېناستو نه پسې طواف کولو اراده وي یا یې درس او وار ته د کېناستو اراده وي نو په دې صورتونو کې د مسجد حرام او نور مسجدونو یو حکم دی. که څوک مسجد ته هر جماعت ته چې داخلیږي او د تحیۃ المسجد نه بغیر کېناسته نو د ده نو دغه تحیۃ المسجد ساقطیږي او که نه ساقطیږي نو اولاد دا ده چې په ناسته نه ساقطیږي. ځکه د ابوذر رضی الله عنه حدیث کې دی چې مسجد ته ننوتو نبی علیه الصلاة والسلام نه تپوس وکړو دوه رکعت دې وکړل او که نه هغه وویل چې نه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل پاسه دوه رکعته وکړه. ګوره هغه ناست نو ورته وویل چې پاسه دوه رکعته وکړه نو په کېناستو باندې تحیۃ المسجد نه ساقطیږي. او دارنګه د صدیق غطفانی رضی الله عنه په حدیث کې هم دي چې هغه راتلو سره کېناسته نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل پاسه دوه رکعته منځ وکړه. که سړی ډېر وخت کېني نو بیا ساقطیږي.
او کوم معمول شان دي نه واپس بیا پاسي کې دوه رکعات سي وکي تحيه المسجد دي وکي د تحيه المسجد نه مقصد دا چې جمعه تا نه نوتو سره ومن شروع وکي جمعه سي نه وکړي دا خو سره وکړه رکعات ومن وکا دې وجه نه تحيه المسجد پکار دي کوم څه سره ته جمعه تا راغی او فرض من ورهار دي او فرض من زیا ودریږي د سره بیا فرض ته ودریږي ځکه چې جماعت نه پس بیا نو من نکیږي فرض من چې ودریږي نو بیا نو منځونه نکیږي دې به ډارې کوم څه ودریږي فلا یجلس نه معلومیږي چې څوک په جماعت کې دیږي یا د سر حاجت دپاره ننوت وي او د کېناستو نه مخکې رابهر شو نو دا نهی هغه ته شامله نه ده دیو جنا چې سره بار بار جماعت داخلي نو تحیت المسجد له ضرور نه دی مثلا یو سره جماعت داخل شو او تحیت المسجد یو کو بیا د مسجد نو ته بیا راغلو نو اول ځل تحیت المسجد هغه کفایت کوي ځکه چې بار بار تحیت المسجد کولو سره انسان په حرج کې غورځيږي او زمونږ دین هغه حرج دفع کړی دی زمنګ دین هغه دا وایي چې مسلمان په تکلیف کې وانه چې ورشي حدیث کې دا مسله تفصیلی معلومه شولا چې تحیت المسجد په کار دي چې سړی راشي د جماعت خپل حق دی او تحیت الوضو خپل حق دی لہذا دا دوه رکعت منځ دا په کار دی او که چېرته وخت ته میدان نشي نو که ویم نه کی پروا نه کوي د حدیث درجه بخاری امام مسلم امام ابو داود امام ترمذی نقل کړی سی حدیث په اعتبار سره سره حدیث نمبر 214 باب صفه الصلاه النبي صلی الله علیه وسلم عن ابي هريره رضی الله عنه ان النبي صلی الله علیه وسلم قال اذا قمت الى الصلاه فاسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم افعل ذلك في صلاتك كلها أخرجه السبعة واللفظ للبخاري ولابن ماجه بإسناد مسلم حتى تطمئن قائما ومثله في حديث رفاعة عند أحمد وابن حبان باب صفة الصلاة دمازة أدا قوله طريق بيان مخکې د خارجي فرایزو بیانو چې هغه ته د مانځه شرایط ویل کېدل اوس د داخلي فرایزو بیان دی چې د ارکان ویل کېږي ورسره د مانځه پوره طریقې بیان صفت منا کیفیت دانچه او طریقې ته وایي د صفت و صلات نه مراد هغه هیئت دی چې حاصل دی مانځه ته د ارکانو فرائض و واجبات و سنن و مستحبات او دا صفت فرائض و واجبات و سنن و مستحبات دول دا شامل دي یعنی ازای داخلیه دا منزه چه غبه کرا پا درجه دا فرضیت کیوی او کرا وجوب کیوی او کرا با پا درجه دا سنتیت کیوی او کرا با پا درجه دا مستحبات کیوی او زان لفرائض ندی مراد او دا دین مراد د منځه هغه طریقه ده چې کله انسان د شروطو ارکانو او واجباتو سره ادا کوي د زیمه فارغي هغه وجوب نه صادق تیږي نبی علیه السلام په خپل قول او فعل سره د منځه طریقه امت ته ښودلې ده او صحابه کرامو دا طریقه امت ته را نقل کړې ده دیو جن په مسلمانانو باندې دا فرض دي چې په هغه طریقه باندې مونځ وکړي کومه طریقه چې په صحیح حدیثو کې راغلې ده
واضح دا چې هیڅ یو صحابي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مانځه پوره طریقه په یو حدیث کې نه ذکر شوی او نه ذکر کړی، بلکې د ګڼو صحابو نه مجموعه له سره د مانځه پوره طریقه نقل شوی ده، او مصنف په ډېر ښه ترتیب سره د مانځه دا طریقه بیان کړې ده. اول یې د مسیء الصلاة حدیث پیش کړی دی چې په دې کې په قول سره د مانځه کیفیت ذکر شوی دی. بیا د ابو حمید رضی الله عنه حدیث ذکر کړی دی چې په هغې کې د عملي طریقې بیان دی، او بیا یې اول نه واخله تر آخر د مانځه پورې جزئیات هغه ذکر کړي دي. دې حدیث یو سلو شپاړس کې په قول سره د مانځه د طریقې بیان. ابو هريره رضی الله عنه نه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، کله چې ته د مانځه د ادا کولو اراده وکې نو اول پوره اودس وکه، بیا قبلې ته مخ کا، الله اکبر وایا، بیا چې څومره قرآن تا ته یاد وي د هغې نه چې څومره ته په اسانۍ سره لوستلی شي هغه ولوله، بیا رکوع وکړه تر دې چې د رکوع په حالت کې ښه په آرام شي، بیا د رکوع کولو نه پس پورته شه تر دې چې نیغ برابر ودرېږي، بیا سجده وکړه تر دې چې ته د سجدې په حالت کې ښه په آرام شي، بیا د سجدې نه سر پورته کړه تر دې چې پوره اطمینان سره کښېنې، بیا سجده وکړه تر دې چې پوره اطمینان سره سجده وکړې، بیا د خپل مانځه په ټولو رکعتونو کې داسې کوه. دا روایت هغه یو دی او الفاظ دا د بخاري شریف دي. په ابن ماجه کې د مسلم شریف په سند سره د رکوع د ودرېدو نه په هکله باندې وایي چې پوره اطمینان سره ودرېږه، او په احمد ابن حبان کې د رفاع ابن رافع رضی الله عنه په حدیث کې هغه هم دغه شان خبره ده، او په احمد کې چې خپله ملا نیغه کا تر دې چې اړوکې خپل خپل ځینو ته واپس شي، او په نسائی او په داود کې د رفاع ابن رافع رضی الله عنه نه روایت ده چې بېشکه په تاسو کې د هېچا مونځ هغه وخت پورې نه پوره کېږي تر څو پورې چې پوره اودس وکړي څنګه چې ورته الله حکم کړی. هغه وایي چې لن تتم صلاة احدكم حتى يسبغ الوضوء، چې پوره اودس وکړي کما امره الله تعالی، لکه څنګه چې الله ته امر کړی دی. بیا دې الله اکبر وایي، د الله حمد دی وایي، د الله ثنا دی وایي، او بیا دې قرآن ولولي څومره چې ورته یاد دي، بیا دې الله اکبر وکړي. او په ابو داود کې راځي چې ادللي د کتاب نه څومره چې خوښوي، او په ابن حبان کې روایت دی چې ته کوم صورت لوستل غواړې هغه ولوله. دې حدیث کې یو ناشنا عظیم درس پروت دی چې دې حدیث ته حدیث مسیء الصلاة، یعنی مسیء الصلاة ولا حدیث وایي، یعنی هغه باندې شی چې هغه راغې مونځ یې وکړه او په ښه طریقه باندې مونځ ونه کړه، نو هغه طریقه بیانوي. اصل کې دغه صحابي قصه داسې را باندې شي چې یو باندې شي صحابي چې خلاد بن رافع د هغه نوم و، جومات ته راغی او داسې مونځ یې وکړو چې په هغې کې پوره طریقه سره صحیح مونځ نه و، مطلب ارکان برابر نه و، رکوع سجدا سے برابر نو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته کتلی، کله چې هغه فارغ شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغی او سلام یې وکړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جواب وکړو او ته وی فرمایل، واپس لاشه دوباره منځو کا، ځکه چې تا منځ یې کړی. هغه واپس لاړو د مخ کې ځل پښامانی منځو کو څنګه چې مخ کړو. بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل، لا شمن زکا، تا مون نه کړی. درې ځله دا تګ راتګ وشو، په درېم ځل باندې هغه سړي قسم وکړو چې ما ته همدا مونځ زده دی، ما ته مونځ راوخی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بیا د مانځه طریقه ور وښودله،
کوم چې په دغه مذکوره روایت کې ذکر ده، هغه داسې چې اول به الله اکبر وکړي، بیا به سورت فاتحه ووایي، بیا به پوره اطمینان سره رکوع وکړي، بیا به د رکوع نه نیغ ودرېږي او په ارام به شي، بیا به سجده ته راشي، پوره په اطمینان سره به سجده وکړي، بیا به کښېني او په ارام ښه مطلب هر اډوکې خپل ځای ته ورسېږي، بیا به په ارام سره دویمه سجده وکړي. وایي داسې کار به په ټول لکاتونو کې کوي سوا د الله اکبر نه چې هغه تکبیر تحریمه په اول رکعه اول ځل باندې کېږي بیا نه کېږي. فواید په دې حدیث کې ډېر دي، خو یو دا چې په دې حدیث کې کوم اقوال او افعال ذکر شوي دي په مانځه کې دا فرض او واجب دي، د دې نه بغیر مونږ نه کېږي. اگر که یو انسان نه د یېرې یا د جهل او ناپوهي پوجه هغه پاتې شي، او هغه اعمال دا دي، پوره طریقې سره اودس کول واجب او شرط دی. دویم قبلې طرف ته مخ کول دا هم شرط دی. دریم تکبیر تحریمه فرض او رکن دی، دا به صرف د مانځه په شروع کې وای فکبر تفسیر په الله اکبر ویلو سره راغلی دی، لکه په طبراني کې روایت دی چې ثم یقول الله اکبر. دارنګه خپله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مانځه شروع کولو په باره کې راځي، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا قام الى الصلاه استقبل القبله ثم رفع يديه ثم يقول الله اکبر. دې وجه نه بیانی الله اکبر لفظ ویل فرض او رکن دی. کتاب الله اجل یا الله اعظم دا سنو الفاظ مونږ شروع کو چې پای کې تعظیم وي، نو مونږ نه کیږي، مونږ صحیح نه دی، بلکې مونږ باطل دی. سلام سیزه سورة فاتحه لستل هغه فرض او رکن دی. او دما تیسر معاک من القرآن تفسیر او د دې وضاحت هغه د ابو داود ابن حبان په روایت کې په ام القرآن سره له سورة فاتحه سره شوی دی، چې دې نه معلومه شوه چې سورة فاتحه لستل دا په مانځه کې رکن او فرض دی، ځکه چې دا سورت هر مسلمان ته آسان دی، هر چا زده وي. یا داسې وه چې د ابو داود روایت نه مراد سورة فاتحه ده، او د بخاری د روایت نه مراد د سورة فاتحه نه سوا باقي سورت دی. ثم فعل فی صلاتک کلها، کې د صلات نه مراد باقي رکعتونه یا راتلونکي ټول لمونځونه دي. دې نه معلومه شوه چې په هر رکعت کې سورة فاتحه لوستل دا فرض دی. دوه رکعتیز لمونځ وي که درې رکعتیز لمونځ وي یا څلور رکعتیز لمونځ وي، په ټولو کې فاتحه لوستل فرض دي. نبی صلی الله علیه وسلم په دې باندې همیشه والی کړی دی او فرمایل دي چې صلوا کما رأیتموني اصلي، داسې لمونځ کوئ څنګه چې په تاسو کې تاسو ما وینئ زه څنګه لمونځ کوم. دغه چا خبره صحیح نه ده چې هغوی په دا خبره کې چې په درېیم او څلورم رکعت کې سورة فاتحه لوستل واجب نه ګڼي، بلکې مستحب ګڼي. بل دا چې ويحمد الله ويثني عليه، مطلب دا ده چې الله ثنا حمد هغه ویل پکار دي. او بما شاء الله ان تقرا د سورة هغه وجوب هم معلومیږي، یعنی بما شاء الله ان تقرا چې کوم خلک دا وایي چې دې نه سورة د وجوب معلومیږي، دا خامخا به وایي دا خبره صحیح نه ده، ځکه بما شاء ستا اختیار دی. کنه حدیث معلومه شو چې سورة قرآن لستل عاجز وي، سورة فاتحه ورته هم یاد نه وي، نو هغه به الحمدلله الله اکبر لا اله الا الله للی. د دې به درې مراحل دي، یو چې سورة فاتحه او غیر فاتحه هر سورة یاد وي، نو په دې سورة کې سورة فاتحه لستل فرض دي ځکه چې ورته یاد ده کنه. دویم که د فاتحې لستل عاجز وي او بل سورة ورته یاد وي، نو هغه به هغه سورة ولولي، هماغه سورة به بیا څه کوي وایي. دریم سورة دا ده که هغه ورته هم زده نه وي، نو بیا به دغه مذکوره ذکر کې چې الحمدلله الله اکبر لا اله الا الله، په پوره اطمینان سره رکوع کول، او بیا د رکوع کولو نه پس پوره اطمینان سره
نیغ آرام سر ودردل دا فرضی اطمینان لازم دے اطمینان باید پکار دے او دا کار پا ہر رکعت کے پکار دے دیو جنا پروکو او سجدہ کی دری تسبیحات پا اندازہ پاتے کے دل فرضی دارنگ دمر اعتدال فرض دے چسو مرچی ربنا ولک الحمد ولیکی او دا حدیث دی آیت دا پا تفسیر دی اللہ فرمائشی یا ایوہ الذین آمنوا رکعوا واسجدوا شرکو کی او سجدو کی او پا دی آیت دی کریمہ کی مراد شرعی رکو سجدہ مراد دا کم تفسیر شر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغا دا رکو او دا سجدے کردے دارنگ دی ابن ماجہ او امام احمد بن حنبل پا روایت کی رضی چی حتی تتمئن راکعن د تعت دل قائمن په زمانه د حتی تطمئن راکعان راغلې په دې کې اشاره دی خبره ده چې اطمینان د اعتدال نه زیات بلیغ دی چې سره به خبره برابرېږي په دې حدیث کې دا غچا د پاره نصیحت دی چې هغه په مانځه کې ټونګي وهي رکوع برابر نه وي نه یې رکوع کې ساری کی او نه په سجده کې بسم الله نه غي بلکې پنیم ملات مات ملا باندې سکی سجدی رزی سجده که بیا هم اطمینان نکی تندل بس کل از مکس رو لگی کرونو لگی دار اگر پاسی گی زر را پاسی گی در سعی من سعی نده او دا کار دا منزه پر اٹوکی گول دی حالانکه دا اتفاقی مسئله دا تو تعدیل دا ارکانو او اطمینان دا ضرور دی عوام لاسکی چه بعض علماء هم په تیر زمانه منز کی چې انسان ورته تعجب وکي چې زر زر منز کول نه اطمینان ډېر ضرور دی مؤمن مسلمان باید داسې منځ وکړي چې هغه الله ته قبول شي تاسو ګورئ چې دغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه باندې چې هغه غوره درې ځلې هغه واپس کړه نو دین دا مسئله معلومی که محترمه چه و انسان یو عبادت اغا پا غیر سیز اعید رقی سر کری وی او پا خط رقی نوی کری کده دا عبادت وقت باقی وی نو دا شرعی حکم معلومون نا پس به دوباره بانده کری آن که چرتا وقت یو سو و بیاور بانده دا کر زول نستا څګه دا هغه وخت نه پویده د حدیث کې بعض فرائض او ارکان ذکر شوي لکه نیت اخري قاعده تشهود درود او سلام څنګه چې دا صحابه ته دا معلوم و آیا او ته غټ غټ هغه اعمال پیغمبر صلی الله علیه وسلم خود دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خود لري درجه ده حدیث صحیح حدیث ده امام بخاری امام مسلم امام بداود امام ترمذی امام نسائی نقل کرده ده حدیث نمبر 212 وعن ابی حمید الساعدی رضی اللہ عنہ قال رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا کبر جعل یدیه حضو منکبیه وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه ثم حصر ظهره فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل قفار مكانه فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة وإذا جلس في الركعتين جلس على رجله اليسرى ونسب اليمنى وإذا جلس في الركعة الآخرة قدم رجله اليسرى ونسب الأخرى وقعد على مقعدته أخرجه البخاري. په دې حدیث کې دا مسله بیانې
چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د منځه عملی طریقه. د حدیث لفظي ترجمه دا ده، ابو حمید السعدی رضی الله عنه فرمایي، ما رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی و چې کله به تکبیر تحریمه وکړو نو خپل دواړه لاسونه به د دواړو اوږو سره برابر اوچتول، او کله به چې رکوع کوله نو په خپلو دواړو لاسونو سره به دواړه زنګنونه مضبوط ونیول، بیا به یې خپل ملا ښکته کړه، او کله چې د رکوع نه سر راپورته کړو نو برابر به شو تر دې چې هر جوړ به خپل ځای ته ورسېدو، هر اندام به خپل ځای ته واپس شو. کله به چې سجده کوله نو خپل دواړه لاسونه به په ځمکه باندې داسې کېښودل چې نه به غوړولی وو او نه به راغونډ کړي وو، او د سجدې په دوران کې به د دواړو خپو د ګوتو طرفونه سرونه هغه قبلې ته مخامخ کړي وو. کله چې به دوه رکعتونو نه پس په اولنۍ تشهد کېناستو نو خپلې ګسخ خپې به کېناسته او خیخ په به ودروله، او کله چې به آخري رکعت ته یعنی پس د دویم تشهد کېناسته یعنی آخري رکعت باندې نو خپله ګسخ خپه به د ښې زنګون لاندې رامخې کړه، هغه بله به ودروله او په خپل ځای د کېناستو باندې به کېناسته. د الفاظ وضاحت، حزو منا مقابل او برابر، منکبیه دواړه اوږې ته ویل کېږي، ام کنا یدیه من رکبتیه، د رکوع په وخت به دواړه لاسونه د زنګنونو په نیولو باندې قادر کړي یعنی دواړه لاسونه نیول، حسرا ښکته کول ټټول چې د سر سره برابر شي، فقار جمع ده فقارتون او فقیرتون ده، هغه هډوکی چې د ملا لاندې باندې هغه جوړونه یو ځای کوي، او غیر مفترش نه به یې خپلې دواړه لچې په ځمکه خورولې، ولا قابدهما او نه به یې دواړه خپل اړخونه غونډول، مقعدته ځای د کېناستو د بدن یا کناټې باندې. حدیث کې یو څو فوائد، اول حدیث له معلومه شه چې مونږ صرف الله اکبر سره شروع کیږي، دین علاوه په هیڅ لفظ سره نه شروع کیږي. څوک چې وایي مخصوص صرف تعظیم دی نو په هر لفظ سره شروع کېدای شي، چې هغه په تعظیم دلالت کوي نو دا خبره باطله ده، ځکه چې په دې علت بیانولو سره ابطال د تخصیص د تکبیر راځي. بل دا چې د الله اکبر نه سوا بل یو لفظ سره مونځ کول جائز وي، نو خامخا به رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټوله زندگی کې یو کرت یا دو کرت دا کار کړی وي، لہذا د الله اکبر نه علاوه په بل لفظ سره مونځ شروع کیږي. دارنګ لاسونه به کله پورته کړي نو په دې کې درې طریقې دي، یو دا چې تکبیر او لاسونه دواړه یو ځای پورته کول په یو وخت کې، دویمه طریقه دا ده لاسونه مخکې اوچت کړي او الله اکبر وروسته ووایي، دریم دی بالعکس. دا درې وړه کیفیات په مسلم کې راغلي، په یو زید بن عمر رضی الله عنه او مالک بن حویرس رضی الله تعالی عنه پر روایت کې، دا ټول سنت طریقې دي په هر یو عمل چې وشي صحیح ده، کچرته په یو باندې یو کله په بل باندې کله بل باندې بالکل صحیح ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي. الله اکبر سره لاسونه اوچتول، دیم لاسونه مخکې اوچتول، الله اکبر ورپسې ویل، دریم الله اکبر مخکې ویل او لاسونه ورپسې اوچتول، درې طریقې ثابت دي. دا خبره چې لاسونه به کوم ځای پورې اوچتي په دې باره کې هم پسې حدیث کې درې طریقې راغلي دي، اول اوږو پورې اوچتول لکه په دې حدیث کې راغلي دي، او دا طریقه د ټولو نه قوي او بهتره طریقه ده، دویم لاسونه غوږونو پورې اوچتول یا د غوږونو فروع یعنی بره طرفونو پورې اوچتول، دا طریقه صحیح ده، د مسلم په روایت کې ده. دریم سینې پورې لاسونه اوچتول، خدا چې کله به انسان ژمی کې ساده اچولی وي هغه وخت کې خلک کېده، هم روایت د ابو داود کې دی، او هر چې د غوږونو نرمو پورې اوچتول نو دا په ضعیف حدیث کې راغلی دي، داشان د غوږونو نرمو له ګوتې وړل دا په هیڅ یو حدیث کې نشته.
او په دې کې لاسونه پورته کولو کې د زنانه او نارینه یو شان دی حکم دی، فرق نشته. کوم خلک چې وایي دا فرق دی، دا خبره غلطه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرق ثابت دی. او دارنګه د رکوع په وخت کې په کلاو ګوتو سره دا ګونډې نیول دا پکار دی، مضبوط سره د خپل زنګونه ونیسي. په رکوع کې وخت کې دا په ګوتو باندې ورغوي نیول دا څه دي؟ صرف هغوی کې خود صحیح نه دي، بلکې نیول ضرور دي، قابضه هم راغلی دی، دا به مضبوط نشي. او بل دا مسله معلومیږي د حدیث نه، په رکوع کې به نه سر زیر اوچتې او نه به ښکته کوي، بلکې برابر ملا سره برابر برابر به انسان ساتي. د حدیث د ذخیرې نه دا معلومیږي چې د سنت موافق رکوع هغه ده کومه کې چې څلور شیان موجود وي. اول، په خپلو ورغو سره دواړه ګونډې نیول. دویم، ملا نیغه ټیټول او خورول نه، بلکې ملا یو برابر د لندې په شان باندې برابر، چې بس یو برابر سینه ډېر ښکته یي نه برئ. درېیمه طریقه، خپل سر د ملا سره برابرول، چې سر نه ښکته وي نه پورته وي. او څلورم دا چې خپل دواړه لچې د خپلو الخون نه جدا ساتل. دا خلک بعضې خلک داسې جوخ کي نه، دا خپل د زوی نه به د تخرګونو نه جدا ساتي، په دې شرط باندې چې چا تکلیف نه وي. هغه تکلیف یې ضرورت وي، هغه بېله مسله ده. بیا دا خبره د حدیث نه دا معلومه شوله چې د رکوع نه پس دومره ایستاوېدل ضرور دي چې هر اندام خپل ځای ته ورسېږي. انس رضی الله عنه فرمایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هر چا نه مختصر مونځ کوو، مگر پوره مونځ به کوو. او د سمع الله لمن حمده ویل نه به پس دومره به ایستاوېده چې مونږ به دا ګمان کوو ګوره چې مونځ نه هېر شوی دی. او د دواړو سجدو منځ کې به دومره حصار شو چې مونږ دا ګمان وکړو چې مونږ نه هېر شو. څه مطلب؟ خو وخت به د هر اندام به خپل ځای ته ورسېږي، داسې نه چې ډایرکټ پاڅېدل. دارنګې د سجدې په وخت کې به خپل دواړه ورغوي په ځمکه کېږدي، او دا خپل دواړه لسې به د اړخو نه څه کي جدا کي. او بل، دا لاسونه په ځمکه باندې غوړول په کار نه دي. بعضې خلک دا لچې په ځمکه باندې غوړوي، دا دې نه منه راغلې ده. د احادیثو نه معلومیږي چې د سنت موافق سجده هغه ده چې په هغه کې درې صفات وي. اول، خپل دواړه ورغوي په داسې حال کې په ځمکه خورول چې ګوتې خورې وي او قبلې طرف ته متوجه وي. دویم، دواړه لچې دا په ځمکه نه یې غوړولې، بلکې ځمکې نه پورته کول. او دواړه مټې د اړخونو نه جدا ساتل، خېټه د دواړو پتونونو نه جدا ساتل، او دواړه پتونان د پنډو نه جدا ساتل. دریم، د دواړو قدمونو ګوتې هغه قبلې ته مخامخ کول. بل دا مسله معلومیږي چې په اوله قاعده کې به افتراش کي، یعنی په گسخ با بکینی او خیخ با بود روی. او پا آخری قاعده که تورک افضل ده. تورک دورک نده پا کناتو بانده ناس دوائی. پا حدوثو که تورک دری طریقی داخل دی، اول گسخ پا خورول او خیخ درول، لکه پا دی حدیث که ذکر شو. دویم، گس کناتو از مکه درس اول او دوار قدمون اخی طرف تا اخکل. دریم، گسخ پا دورون او پونډې په منځ کې نهستل، هغوی په ځمکه باندې خورول. لکه دا طریقه مونږ په حدیثو کې مخکې ذکر کړې وه، او عملي هم مونږ ذکر کړې وه ملګرو ته. دارنګې دا معلومېږي چې دغه مونځ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ښودلی دی په دې وجه باندې چې مونږ هغه مونځ ادا کړو چې کوم مونځ الله ته مقبول دی، هغه مونځ چې رب العالمین ته معتبر دی. دا نه چې یاره صرف مونځ کوه ځان ته خلاصوه، نه، مونځ عبادت دی. عبادت به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې کېږي. دارنګې د دواړو تشهدونو تر منځ فرق هم دا شو، تشهد اول او آخر منځ کې، چې دا تشهد صرف په مونځ کې وي. هغه مونځ چې دو قاعدو والا وي نو هغه کې تورک شته، اما د یو قاعدې والا د سهار او جمعې په مانځه کې صرف افتراش کول پکار دي، نه تورک. د دواړو تشهدو په منځ کې فرق کول همدا افضل دی، او دا غوره فرق چې علما هم کوي.
او دې خلاف چې کوم د کراش کوم حدیث راغلی هغه مهم دی. یا خو په دوه رکعاتو مونځ کې راغلی، یا د درې رکعاتو او څلور رکعاتو مونځ په اول تشهد باندې حمل دی. دې وجنه د دې فرق حکمت هم دا دی چې اولنی تشهد خفیف وي، نو په دې کې ناسته اسانه وي انسان لپاره، په خلاف دویم تشهد باندې چې دې د اوږدوالي په وجه باندې انسان جخت ناست وي. بل دا چې په دې فرق سره د اولنی او دویم قاعدې ترمنځ راځي، فرق راځي. لهذا تورک دا په څلور رکعاتیز کې دی، په هغه منځ کې څلور رکعاتیز وي، او د رکعاتیز منځ کې تورک دا نه دی، په څلور رکعاتیز منځ کې افضل دی. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، امام بخاری، امام ابو داود، امام ترمذی، ابن ماجه، امام احمد دا نقل کړی دی. حدیث نمبر 213. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال وجهت وجهي إلى قومه من المسلمين اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، إلى آخره. رواه مسلم، وفي رواية له إن ذلك في صلاة الليل. في حديث كده مسألة بيانيه دمان زاد استفتاش وركولو بوقتي دعاني. ده حدیث لفظی ترجمه دا ده چې علی بن ابی طالب رضی الله عنه نا روایت ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله مانځه دپاره ودرېد او تکبیر به وکړو، نو دا دعا به ویلې چې وجهت وجهي للذی فطر السماوات والارض تر من المسلمین پورې، او اللهم انت الملك لا اله الا انت ربی وانا عبدك تر اخره پورې. د مسلم په روایت کې چې دا دعا به نبی علیه الصلاة والسلام د شپې تهجد په مانځه کې رسوله. د دې دعا پوره الفاظ دا دي چې وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا من المسلمين. اللهم انت الملك لا اله الا انت ربي وانا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنوبي فاغفر لي ذنوبي جميعا انه لا يغفر الذنوب الا انت واهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس اليك انا بك واليك تباركت وتعاليت استغفرك واتوب اليك. معنا دا چې ما خپل مخ غزات ته متوجه کړی دی چې د اسمان او ځمکې پیدا کوونکی دی، په داسې حال کې چې هغه هر طرف ته، او دارنګه هغه ذات چې هغه د حق طرف ته روان دی، هغه ذات چې هغه حق طرف ته انسان مایله کوي، او زه د مشرکانو د جماعت نه نیم. ان صلاتي ونسكي يقين من زما قرباني زما جون زما مرض زما د الله رب العالمين د پاره دي، او د الله سره د شر نه کوم، او د الله سره شر نشته، او په دې باندې ما ته امر شوی دی زه د اول د مسلمانانو نه یم. ای الله ته بادشاهي، تا نه سوا څوک حقدار د بندګۍ نشته، ته زما ربي، او یا الله زه ستا بنده یم، ما په خپل ځان ظلم کړی دی او په خپلو ګناهونو باندې ما اقرار کړی دی. د الله زه ما د ټول ګناهونه زما سره کې معاف کړي، ځکه چې ګناهونه بخښونکی صرف ته یې الله بل څوک نشته. ای الله ما ته ښایسته اخلاق را نصیب کړي، ښایسته اخلاق را وښیې، ځکه ښایسته اخلاق خودنه صرف ته کې یا الله، او یا الله د بد اخلاقو نه ما واړی، ځکه بد اخلاقو نه صرف ته اړه انسان. یا الله زه ستا په خدمت کې حاضر یم، ستا حکم په ځای راوړونکی یم، ستا حکم منم. یا الله ټول خیرونه هغه ستا په لاسونو کې دي. یا الله تا ته د شر نسبت نه کېږي،
يلا زداد رجوع كون كيما زدا دعاء معنا ده ده دسكي دال فاتي وجهت وجهي معنا شيء مخ بل مخ فعبادة سر الله تم توجيكو وجهي دامنا مخ بل يالله يا وجهي يا حنيفا من دباتلنا حق دين اسلام طرف تا راویدون کے حنیف دا عربو پا نظہر چاہتا ہوئے چھے دا ابراہیم علیہ السلام پا دن بانی روانوی و نسوکی نسوک طاعت او عبادت او ہر غشت ہوئے چھے اللہ رب العالمین تا انسان نزدیکی گی وانا من المسلمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا لفظ فدوت لي قصر للسرة ديشي وأنا من المسلمين لك فديها لسكري يا وأنا أول المسلمين اللما سندي رحم الله فرمي أقرتي رسول الله صلى الله عليه وسلم سرى وأنا أول المسلمين لا يقدي لكن أغيب كلا دا أمد دي رسادة ورحن ما يدبارا وأنا من المسلمين هم للسرة دي دارنجي انت الملك يا الله تبع سائر فهرس قادرين يا من انت الملك الحقيقي لجميع المخلوقات يا الله تحقيقي بسائر رسول الانسانان يا الله سلام سواب الباسان استا وانا عبدك زستا عاجز بندهم وفدي اقراركم جدا زمام عليك يا الله لبيك دا تسنير دا فاوة تقرار رجي دا ألبنا بمعنى دا وسيدو بعدك دو سرا أي أنا مقيم على طاعتك إقامة بعد إقامة لست عدت باربار ولارم يا الله وسعديك مساعدة لأمرك بعد مساعدة ومتابعة بعد متتابعة يا متتابعة بعد متتابعة لدينك الذي ترتضيه يعني لست أمر باربار موافق أستاذ خبر تابدار من الله والشر ليس إليك ديواز الشر نسبة تاتا نقي داس بنشي ولش يا ربي يا ربي شر ويا خالق القردة والخنازير أقرك خالق دهر شي خير وكشر الله دي دي وجنا نسبة بدأنا نكو يا الله نو دمانا دا مطلب ده دعا چه خیصت دعا دا چه اللہ منگ استا تابیو یا اللہ منگ تا تا زان سبارا ده یا اللہ زمان مشکلات اغتا حل کی ده حدیث کی یسوف وائد معلومی گی اول دا اوگد ذکر ده فرض او نفلی منزون دارو کی ویل مسلون ده صلاة مطلق ذكر شوه ده كنفل مزوي كفرزوي دور ده سامل ده او ده خاص كول بتحاجد مزبوري ده ماني دليل نشتا ده بنبي صلى الله عليه وسلم پا فرزي مانزه كهم لسلا حدث كيشي كان اذا ابتدى الصلاة المكتوبة يا بل ذكر ايشي كان اذا قام الى الصلاة المكتوبة كبرا دلده جي مسلم ده خبره كده ده دارنگ فتح الباري والا چه ده مسلم پر روایت کرده دعا پر تحجد کرده اغلی ده نو ده ده غوهم ده ده پس ای مسلم که نسته اگر که دای پا حدیثو ده صلات اللیل کرده اوڑی ده البته بنسائی که ده سی رازی چکانه اذا قام یصلی تطوعن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچه نفل منزل تودره ده نفل منزل ده ده دعا بویده نو ده دوارو قسمونو حدیثونو نہ معلوم ہے سچ نبی صدم راضی کر تو فرضی مانزو کہ ہم کہو اپنے نفلوں کے ہم کہو خصوص جن نفل پر خاص کی شیخ خالص صرف دبا نفل منزوں کے ویل دا خبر صحیح نہ دا او دا حدیث کار دلیل دے بڑے خبر باندے چھ دا دعا دعاء الاستفتاح دا اللہ اکبر نرستا دا انسان لسلی شی لدينا نفسه بيها تعاوز بيها بتسمية وقرات قولي
دا هغه علما او خبره صحیح نه ده چې دا به تکبیر د حرمه نه مخکې وایه، ځکه چې د مسلم په روایت کې داسې راځي، كان اذا قام الى الصلاه كبر ثم قال وجهته. تكبير يوقف تكبير ويل نبات الله اكبر ويل نبات وذاته ويل فلمي كده الله اكبر نفس دا دعاء دا او بل فني خبر من دا واضح دليل دي رسول الله صلى الله عليه وسلم بدير وبد منسكو او ده خسته انداز سره به منسكو دعاګان زان ته بکاره خسته دعاګان یاد اور غاری د قران سره خپل تعلق او د نبی صلی الله علیه و سلم سره خپل تعلق جوړول غواړي. موږ تاسو خو دینه ځان لري کړی دی نه محترم، او د سره تعلق برابرول غواړي، خپل رب راضي کول غواړي، خپل الله ته ځان نزدې کول غواړي. څومره ښهسته دعا ده، د دعا معنا سره ځکه او د په حقیقت سره جوړه د ښهسته دعا ده. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، امام مسلم امام داوود او ترمذی نقل کړی دی. حدیث نمبر 299. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر للصلاة سكت هنية قبل أن يقرأ، فسألته فقال أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من الخطايا بالماء والثلج والبرد. متفق عليه. دي حديث كده مثلا بيانيك چه ده دعاء الاستفتاح بلا دعاء، چه ده دعاء هم رسول الله صلى الله عليه وسلم تکبیر تحریمانه پس دا ویل ده. دا حدیث لفظی ترجمه داده چې ابو هریره رضی الله عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم با چې کله منځ ده پر تکبیر، یعنی تکبیر تحریمه وکړه، نو د قرات نه مخکې به لږ ساعت د پاره خاموش شو. ما ته پوښتنه وکړه چې تاسو تکبیر تحریمه او قرات ترمنځ خاموشي نو څه خبره کوئ، څه څه وایئ دغه وخت کې؟ نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل سدا دعا ما شاء اللهم باعد، يا الله زما او زما د گناهونو ترمن دمر جداواله راولا سم سدا د مشرق او مغرب ترمن جداواله راوسه دي، يا زما گناهونو په مکمل تور سره معاف کي الله، يا الله ما د خپل گناهونو داسې پاکه لکه څنګه چې سپينه جامه هغه د خیرو نه د ګندګنه صفاکيږي، يا الله بلا امنا ما د خپل گناهونو پوبو باندې پواور باندې په ګری سره هغه پاک او وینځه. مطلب دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله اکبر ویل نه وروسته الحمدلله شروع کول نه پورې به لږ سکته کوله، او دا دعا به لسته، او دا سکوت به صرف د جهر نه و، مطلقا چوپ کېدل نه به نه و، چې مطلقا چوپ شي بلکې صرف په زور به نه ویلې. یا مطلب دا دی چې سکوت نه مراد د قرآن نه چوپ کېدلو او ثنا به یې لوستله، ځکه چې د هر څه نه خاموشه شي او د هر څه نه خاموشي مراد شي. نو بیا ابو هریره رضی الله عنه څنګه تپوس کوي چې د الله رسوله ته په دې مقام کې کوم ذکر کوې؟ معلومیږي چې دا سکوت او خاموشي د قرآن لوستلو نه ده، چې قرآن به یې نه لوستو. علامه ابن دقیق العبدی رحمه الله فرمایي ابو هريره رضی الله عنه د وینا تاسو ولې وکړو؟ ورته وځه وای دا معلومیږي چې کېدې شي ابو هريره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دخلي خزیدل لري وي، او ته پته لري وي چې اخو سوای په داخله تعین تاسو وکړو چې ته په دې وکه کوم ذکر وای د الله پیغمبره، لکه څنګه چې صحابه کرام فرمایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قراءت پسری مانځ کې داغه د ګیر مبارک په خوځیدو سره معلومولو. خنیتن منغ وقتن یسیرن لگ وقت، باعدنی یا باعد بینی و بین خطایایا، د گناهونو لري والینا مراد یا خو مخکینی گناهونه محو قول یا باغی باندې نران ول، یعنی ما ته د تیر شو گناهونو مغفرت وکي الله، او داغه د بد اثر نه مې بچ کی الله، او باغی سزا مراکه.
یا مطلب دا چې پراتلون کې وخت کې داغې د ارتکاب نه حفاظت وکړي الله. الثوب الابيض سپینې جامې ذکر کول دی وجه دا چې په دې باندې د نورو رنګونو هغه ولایره تورې وغیره د هغې په نسبت په دې باندې خیره ډېر ښکاري. اشاره دې ده چې زه هم د ډېر زر خیرنېږم په ګناهونو سره او زړه مې خرابېږي، الله زما ګناهونه څه کوي معاف کړي. او دارنګه د سپینې جامې نه هغه خیرې زر ځای لګېږي او د خیرې د ختمېدو نه پس ډېر ښایسته ښکاره کېږي، نو ما هم د ګناهونو نه یا الله صفا کړي. دنس خیرې درن وسخ الفاظ هم راغلي دي. ټوله یو معنا ده. دلته سوال دا ولدي چې نبی صلی الله علیه وسلم ګناهونه خو نشته نو څنګه دا دعا غواړي؟ جواب دا چې دا د امت د تعلیم دپاره تاسو داسې دعا وغواړئ. دویم مطلب دا ده چې دا دعا د نبی صلی الله علیه وسلم د اوچتې درجې طلب کولو دپاره ده، ځکه چې د هغه په استغفار غوښتو سره به درجې اوچته زله او زموږ ګناهونه ورباندې ختمېږي. یا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم خپل ځان کوتا ګڼه چې مانه تقصیر شوی د الله په حق کې. یو انسان چې هغه خپل ځان ورته کمزور ښکاره کېږي، کېدای شي چې مانه د الله رب العالمین د حق پاک لمنې کوتاهي شوی، نو ځکه به دا غوښتل. ثلج واوره برد جمع د بدتون ګری ته وایي. دلته سوال دا ودی چې خیرن سیز خو په ګرمو اوبو باندې خفا کېږي، دلته ولې یخ او ګلی ځیګر خو یخ وي؟ دې جواب شیخ الاسلام تیمیه رحم الله دې یو ښایسته وجه بیان کړې ده. هغه دا چې ګناهونه د شیطان د اور او د شهوت د پیدا کېږي، یعنی ګناهونه د شیطان دی او شیطان د اور نه پیدا دی، شهوت د اور نه پیدا دی. ګناهونه په وجه په انسان کې ګرمایش پیدا کېږي، بې وقاري پکې پیدا شي او اور چې دی هغه په یخ اوبو او ګلۍ او واوره باندې څه کېږي؟ یخېږي، ختمېږي. په دا سره مناسب دی سبب سره ختم شي. او په دې کې اشاره دې خبرې ده چې په نیک اعمالو سره زړه څه کېږي؟ یخېږي. او په ګناهونو سره زړه څه کېږي؟ ګرمېږي او پریشانه کېږي. دلته تخصیص درې شیانو ځکه شوی دی چې ګناهونه کول سره درې څیزونه پیدا کېږي. یو نجاست لکه انما المشرکون نجسون، ګرمي، بې وقاري، سستی او نارستی. نو د نجاست ختمېدو دپاره اوبه، د ګرمایش ختمولو دپاره واوره، او د سستی او نارستی ختمولو دپاره ګلۍ راوړله. بل دا چې دا ګناه د ګناهونو علاج دی او علاج په زړه سره کېږي. یا واوره او ګلۍ ځکه ذکر کړله چې دا ډېر صفا اوبه دي او دې سره لاسونه نه لګېدلي، نو په دې سره صفایي ښه راځي. علامه طیبي رحم الله فرمایي اوبو نه مراد عفه د ګناهونو ده، او د واورې او ګلۍ نه مراد رحمت او مغفرت دی. ویدې ټولو اقسامو ته څه دي؟ شامل دي. حدیث معلومه شوه چې دا دعا د استفتاء یعنی د تکبیر نه پس لسل هغه مشروع او مستحب دي په فرائضو او نوافلو دواړو کې. نو په دې کې رد دی په هغه مشهور قول د امام مالک باندې چې هغه وایي استفتاح مکروه ده. او دا دعا په رسول الله صلی الله علیه وسلم د قراءت نه مخکې په پټه باندې کوله. دا دعا د استفتاح په پټه باندې لوستل شي، مګر کله چې جهت ضرورت وي لکه وروسته مقتدیانو ته تعلیم ورکړي نو بیا به معمولي شان په زور ووایه، لکه عمر فاروق رضی الله عنه د خلکو د تعلیم دپاره سبحانك اللهم په جهر باندې لوستله. صحابه کرام باندې نبی صلی الله علیه وسلم د ټولو احوالو تتبع او تلاش کولو، برابر خبر د کاغه بخکاره حالت او کپټو. په همدې طریقه الله رب العالمین دې په ذریعہ باندې دین محفوظ کړی دی. د دعاګانو کې اشاره دې خبره ده چې انسان باید خپل اقرار وکړي الله رب العالمین ته، خپل تقصیر او کوتاهي اقرار الله ته وکړي چې الله
مانا گوتای کیگی یو مانا نقصان کیگی ز گناگار می الله زما گناہوں معاف کی او نشنا دعا ہم دا چی انسان دا یاد کی او دا ویل پکار دی یا الله لری والے راولے نو سمر انسان کوشش کی چی دا انسان گناہوں ختم شی خپل رب ته صفا لار شی پنځه وخت موږ کی چی انسان دا دعا وای نو رب العالمین خو دې نشنا آزاد دې انسان گناہوں معاف کی په اخلاص باندې دعا پکار دا او یادول پکار دی الفاظ تیز دکل غاری دې معنا باندې ځان پوی کول غاری زمونږ تاسو غم دا چې دین نه لري یو دین سره مشوق نشتا دین سره متوجه نشتا بینه محبت مو سره نشتا او بیا ګله کو چې مونږ بدن باندې نه پیږو دین باندې مونږ څنګه پوی شو چې ځان د سید نه خبرو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خسته طریقه وا د موږ طریقه دا ست طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم تفصیل سره بیان کړی دا لہذا په دې باندې عمل پکار دی دا دعاګان یادول غواړي خپل بچو باندې یادول غواړي خپل یادول غواړي موتاز صرف سبحانك اللهم وبحمدك مگر یاد کړی دلون دې یاد کړی نه نور مې یادول غواړي په دې باندې ځان خبر ور غواړي دا ځل حدیث صحیح حدیث دی امام بخاری امام مسلم امام ابو داود نقل کړی دی حدیث نمبر 260 وعن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك رواه مسلم بسند منقطع والدارقطني موصولا وهو موقوف فدي حدث كي دا مسألة بيانيكي تي دا دعاء استفتاح يعني دا تكبير تحريم نفس دا دعاء لسلجي سبحانك اللهم وبحمدك ده حدیث لفظ ترجمه دادا چې عمر رضی الله عنه روایت دی چې هغه بعد تکبیر تحریم نه پس وقفه کې دا ذکر لسلو چې سبحانك اللهم پاکی د تعالی یا الله سره د ثنا او صفتنا وتبارك اسمك وبرکت دې نوم ستا وتعالى جدك او شد شان ستا ولا اله غيرك او ستانه سوا بل هیڅوک د عبادت لایق نشته. مسلم دا په منقطع سند سره روایت کړی دی او دارقطنی موصول روایت کړی دی او دا موقوف دی. سبحانك اللهم منا ای اسبحک تسبیحا چې زستا هر قسم نقصان او عیب نه پاک ګڼم یا الله وبحمدک يعني أسبحك تسبيحا وأنا متلبس بحمدك زستا فاكي بيانو يا الله زستا فاقنا بدس حالك زستا صفتنا هم وإما وتعالى جدك جد عزمت أولوية توي يا غناء مالداري توي يعني استا مالداري دمرا أجتا دا چه خرش كولو تا نقصان نرسي حدیث معلومه شو چې د تکبیر تحریم نه پس په دې الفاظ سره هم ثناء ویل مشروع مستحب دی. دې ته تنوع فی العبادات وایي. کله به نبی صلی الله علیه وسلم په اولنۍ طریقې ثناء ویله، کله به په دویمه او کله به په درېمه. په دې کې هر یوه ثناء لسل هغه جائز ده، البته د سند په لحاظ ډېر قوي روایت اللهم باعد بیني وبین خطایا چې کوم تیر شو دا دی، ځکه دا ابو بخاری او مسلم کې دی. دویم نمبر کې چې وجهت وجهه للذي، هغه حدیث چې مخکې تیر شو د مسلم روایت دی. دریم نمبر کې سبحانك اللهم دا، ځکه چې دې حدیث درجات د اولنۍ دو حدیثونو نه ښکته ده. اگر که دا دعا ویل هم صحیح دی، علامه ابن قیم رحمه الله فرمایي قد صح ان عمر كان يستفتح به ويجهر به ويعلمه الناس وهو بهذا في حكم المرفوع، كما ان الدار قطنية رواه موصولا. ود عمر رضي الله عنه ثابتنا شغبد سنا داشي سبحانك اللهم دابا فجهر للصلاة او خلق تبي تزيد تعليم وركولو شبدس دا فحكم دا مرفوع كلوي او دار قطنية دا مرفوع هم ذكر كلوي. الشيخ الباني فرمي د دې اهتمام پکار دی، ځکه چې په دې باندې بعضې روایتونو کې امر راغلی دی. دا دعاګانې متأخرینو په مذهبونو باندې تقسیم کړي دي. امام شافعي وایي چې وجهت وجهي، او امام ابو حنیفه رحمه الله، امام احمد رحمه الله وایي سبحانك اللهم، او امام مالک خود سره دا قرأت نه مخکې هیڅ ثناء هغه نه مني. هر یو خپل دعا ثابتي او د بل جواب کې، حالانکه دا غیر مناسب کار دی. دری وړه حدیث کې را ثابت دي، نو پکا ده چې مؤمن سره
کله په یو باندې عمل وکړي، کله بل باندې، کله بل باندې. همیشه یو عادت جوړول داسې نه ده. احادیثو کې تنوعات یعنی قسمه قسمه ذکر شوي دي، کله یو باندې عمل پکار دی، کله بل باندې عمل پکار دی. دا وجه د حدیث صحیح دی، امام مسلم امام دارقطني نقل کړی دی. مصنف فرمایي چې بسند من قطع د انقطاع وجه دا ده چې دې کې عبد بن ابي لبابه د عمر رضی الله عنه نه اورېدل نه دي کړي، لیکن شیخ الباني فرمایي چې په ابن ابي شیبه کې امام طحاوي وغیره وایي دا روایت په ګڼو طریقو سره د اسود ابن یزید نه روایت کړی دی. هغه وایي چې ما د عمر رضی الله عنه نه واورېدل چې تکبیر نه پس به سبحانك اللهم ربنا وبحمدك دا دعا ویلا، نو انقطاع ختم شو. بیا فرمایي چې دا حدیث مرفوع هم په صحیح سند سره نقل دی، نو موقوفا او مرفوعا دواړه صحیح دي. لهذا داسې نه دی پکار چې یو طرف ته صحیح وایي او بل طرف باندې رد کړې. نه، کله دا دعا پکار ده چې انی وجهت وجهي للذي خلق السماوات، دا مکه چې ذکر شو ده. او کله دا پکار ده چې اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، او کله سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك، مختلف پکار دي. همیشه یو دعا ویل پکار نه دي، په دې باندې انسان عادت جوړيږي، بیا توجه نه برابرېږي. کله یو دعا کله بله، کله بله پکار ده، ته تکبیر تحریمه نه پس الله اکبر نه پس. اسلام بر 221 ونحوه عن ابي سعيد مرفوعا عند الخمسه وفيه وكان يقول بعد التكبير اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، رواه ابو داود بالصلاه والترمذي. دي حديث کی دا خبر بیانی چی پمانځکی د تعوذ اعوذ بالله مشروعیت، چی دعاء الاستفتاح مطلب اللهم باعد یا سبحانك اللهم نفس اعوذ بالله للسن. دا حدیث ترجمه دا ده چی دی پشان روایت ابو سعید خدری رضی الله عنه هم نقل دی، او باقی داری چی نبی صلی الله علیه وسلم با دا تکبیر نفس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم من همزه ونفخه ونفسه للسن، فنا غرم فا الله پوری دا شیطان نا چاغه رټلې شوې ده. دارنګي داغه د وسوسو نه، داغه د تکبر نه، او داغه د جادو نه پناه غواړم. همزه داغه د جنون، یعنی د دینه په الله پورې پناه غواړم چې هغه څوک سګي لیونه کی. د دینه مراد د شیطان وسوسه اچول دي. همز جنون او مرګي ته وچې انسان ته عارضيږي. کله چې انسان هغه په هوش کې شي نو بیا ورته عقل را پیدار شي، او چې کله بے هوش شي مرګي باندې راشي په ځان نه پوهېږي. والهمز ايضا الغيبة والوقيعة في الناس وذكر عيوبهم وهماز وهمزة للمبالغة. نفقه داغة تكبرنا، يعني داغة تكبر چې الله رب العالمین پورې پناه غواړم چې شیطان یې ماته راشي او د خلکو په دماغ کې پوکې کوي چې بیا د هغې د وجه نه زه د حق مقابله کوم، بیا د هغې د وجه نه زه غږ ښکارم، یا د دې پورې پناه غواړم. ځکه چې تکبر چې دی دا لأن المتكبر يتعاظم ويجمع نفسه ونفسه فيحتاج أن ينفخ. متکبر چې دی هغه ځان لوی ګڼي په خلکو باندې، بیا خلکو د سپخ کاره کیږي. نفس د هغه د شعرونو نه په الله پورې پناه غواړم، د دې نه مراد هغه مضموم خراب شعرونه دي چې شیطان د انسان په دماغ کې اچي، یا جادو مراد دی. حدیث نه دا مسله معلومه شوه چې د سبحانك اللهم نه بعد یا د اللهم باعد نه بعد اعوذ بالله ویل ضرور دی. په دې باندې په آیت کریمه کې الله رب العالمین امر فرمایلی دی. الله فرمایي فاذا قرات القران فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، کله چې د قران اراده کې د لوستلو نو پناه وغواړه په الله پورې. د جمهور علماو په نسبت باندې مانځ کې اعوذ بالله ویل مسنون دی، او د عطاء او ثوري ابن حزم وغيره په نسبت واجب دی. وځکه په دې باندې امر راغلی دی، او د امر د پاره یو قرینه صارفه نشته،
او دا قول راجح دی او په حدیث د عربی کې دی تذکره نشتا نو اغا ته چې تذکره نشتا دلیل پر خبر نه جوړیږي چې ګنې دا واجب نه ده دا نشتا بلکې شته په حدیث کې د تعود دی الفاظ راغلي دي غوره په کې دا ده چې کم ذکر شو دریم د الفاظ هم راغلي دي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم من همزه ونفخه ونفثه دارنګ دا الفاظ هم راغلي دي چې اعوذ بالله السميع العليم من الشیطان الرجیم او چې صرف اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی نو شیخ الباني فرمای دا په مرفوع احادیثو کې د غصې په وخت کې راغلي او هر چې منځ نو په دې کې ورسره دغه دوه زیادت راغلي چې من همزه ونفخه ونفثه یا اعوذ بالله السميع العليم من الشیطان الرجیم البته په موقف احادیثو کې د عمر رضی الله عنه ابن مسعود رضی الله عنه په صحیح سند سره په مانځ کې دی ویل نقل دی دوار الفاظ جائز دی لیکن افضل دا چې دغه الفاظ ویل شي به تر دا چې تعوذ بس صرف په اول رکعت کې لري ځکه د ابو هريره رضی الله عنه په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله دویم رکعت ته ودرېده نو قرأت بد الحمد لله رب العالمين لشروك سكوت بينك ولو معلوميكي چه دو يمركات كي بيا دا أعوذ بالله نشتا دا بأول لكات كي تكلا اللهم باعد بيني وبين خطايا ختمشي يا دا دعاء سبحانك اللهم وبحمدك ختمشي انو أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه يا دا دعاء ولشي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه مختلف رواتنا الأغلبية دا ويل بكار دي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثابت دي أما دوم ركعة شكر رسول الله صلى الله عليه وسلم پاس دل دي نو روايته كي داني دي ثابت شي أغلبية أعوذ بالله ويني داريك بشروع پس ماني كونا فقرأت باني كونا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم طريقه وا او من تد رسول الله صلى الله عليه وسلم طريقه اغا د کامیابی لا ودا او باقی باندې عمل کول دا انسان جنت ترسي درجه د حدیث حسن حدیث دی امام داوود امام نسائی اغا نقل کړی دی حدیث نمبر 222 وعن عائشه رضی الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك وكان إذا رفع من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما وإذا رفع من السجود لم يسجد حتى يستوي جالسا وكان يقول في كل ركعتين التحية وكان يفرش رجله اليسرى وينسب اليمنى وكان ينهى عن عقبة الشيطان وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع وكان يختم الصلاة بالتسليم أخرجه مسلم وله علة په دې حدیث کې د مانځه د ځینو اعمالو بیان کوي د حدیث لفظي ترجمه دا ده عائشه رضی الله عنها روایت دی دا فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم په الله اکبر سره من شروع کولو او په الحمدلله یعنی سورت فاتحه سره به قرأت شروع کولو او کله به چې رکوع کوله نو سر به نه پورته کولو او نه به ټیټولو بلکې د دواړو ترمنځ درمیانه حالت وو او کله به چې د رکوع نه سر را پورته کړو نغه وخت بول بس سجده د نتلو ته دی چې نیغ به ودریدا او کله به چې سجده را سر را پورته کو نو دیمه سجده بیا وخت بول نه کولا چې په آرام سره به ناشو شخه په آرام سره کیناسته به بل سجده کولا او د هر دو رکعاتونو نه پس به التحیات یعنی تشهد هغه ویلو په اوله قاعده کې به خپل غسخ په غړوله او خشبه به ودرولا او د شیطان د ناس نه به منه فرمایلا او ځنه به هم منه فرمایله چې انسان خپل دوار لچې دا درنده پشان خپل مخته او غړی او هغه با په من چې دې هغه چې ختمو په سلام سره به ختمو چې السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ حدیث امام مسلم نقل کړی دی
دا الفاظ تشریحا یفرشو درا پا پیخ او زیر دوڑا سرا لسل کی گی غرول او خرول یشکسو دا باب افعال نده پورتا کول یو صویبو دا تصویب نده اخکتا کول مراد دا اخکتا کول دی بین ذالکا دا دی پورتا کولو اخکتا کولو ترمین مطلب دا چی پا روکو کے بین ندی سر چٹولو او لبیدیر نگولو بلکہ درمیانا بے ساتولو او دا سر بے دملا سر برابر اولو عقبت شیطان دا شیطان پشان پا پندو باندی ناستا دیتا اقعاء الکل دستی ناستا ہم وائی دیسو دادے چی پا پندی او پا پتنانو اگا ادرے او کناتو بانی پا پا لگے او لسنا کیرے ابن دقیق و چی عقبت شیطان دادے چی دخپو پاسنے طرفونا پزمکہ ہو لگے او پا خپلو پندو باندے کینی دین منع اگل دا ذکر پا دے کہ دس پیسر و مشابہت دے او دا اقعائی و صورت دا ہم دے چی اغدل تنے دے مراد اغدل چی انسان دا دو سر دو ترمین دخپو دا گود سکنی دی دا زنگلان پزمکہ ہو لگے او پا پندو باندے سکینی دا اقعائی منع ندا بلکہ دید ابن عباس رضی اللہ عنہ سنت ویرے اما چکم منا دا غمقین سود دے ولہو علیت ان بدی کی بیماری شا آغا بیماری دادا چھ بدی کی ابو الجوزا دا عائشی رضی اللہ عنہ روایت کی او دا ابو الجوزا او ریدل دا عائشی رضی اللہ عنہ ثابت ندی خدا علیت دمرا مردود دے اگو دا علیت بینہو سیدی دے وانا صلی اللہ فرمائی دا حدیث سیدی ذکر چید ابو الجوزا او دا عائشی رضی اللہ زمانہ یووا یعنی دا غیر تقریبا سرویز کالا رسط وفات شوئے دے نو آغیر سر دا ملاقات و سما باقاعدہ امکان شا ذکر چی ابن جوزی چی وفات شوئے دے ابو الجوزا دا دراتیا کی او دا عائشی وفات دے باغا وہ پندوس کی دے لہذا دا ملاقات امکان استا او دا عجلت بیانا والدا محدود دی جی حدیث کی یوسف فوائد معلومی گیاول پا جی حدیث کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا منزہ بیان دے حدیث دا معلوم اسوا چمون با صرف اللہ اکبر سر و شروع قبول شی ذکر ہم دا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ وا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تحریم و تکبیر و تحلیل و تسلیم منزب اللہ اکبر سر شروع کی گی او پا السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ سر ختمی گی پا اللہ اکبر سر دماندر شروع کولو حکمت دادے چی من گزار دا اللہ رب العالمین عز و جل عظمت او لیوال اغا حاضر کی چی سامر حتو دری غدیر اچھت زاد دے دا الحمد نمورات سو دی فاتحہ دا دانا معلومی گی چی گنی بسم اللہ الرحمن الرحیم ندے ویلے بلکہ مراد دادے چی پا ماندر کے بے چکلہ جہر کولو الحمدللہ رب العالمین نبی شروع کولا پا دیکی دا بسم اللہ دا پٹویلو نفی نشتا بسم اللہ پٹا بانے ویلا دانگی دی حدیث کی دا مسئلہ بیانا شروع چی انسان بیعتا منز اگر منزو کی چکم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثابت وی لیقاو الشیطان نمانا آخری دا شیطان بکم دا رقبہ دیکینی نور دی حدیث تفصیل اگر مخینی حدیث کی شوری ہے وکان اختی مصرات بالتسلیمی دا خکارا دلیل دے چی دا مانزت نووتل صرف السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ سر رضی او دا نبی علیہ السلام ہمیشہ تا طریقہ وا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہس کرلے برخے فرمائی چی والتحلیل حد تسلیم دا مانزت نووتل صرف السلام باندے رضی پبل سبائن نرازی دا کم خلق جوائی خروج بسنا المسلی دا خبر غلط دا چکا السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ تا رسول اللہ سلام طریقہ وا لہذا خروج بسم اللہ مسلی دا سینا دے دا کم خرج دا خبر کی چیئے خروج بسم اللہ مسلی جائز دے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کارا دلیل دے من دا پارا دا دا من سریقہ من دا پارا دلیل دے آگا پلہ فرمائے صلو کام رائی تمونی اسلی دا سیمن اوکوی دا کسنگ چیز دا من سکوما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من دا گو چی وکانا یختم الصلاة بالتسلیمی و تحلیل و تسلیم اگر با سلام گرزولو لہذا پکار دا چیز رائی سلام گرزیم درجہ دا حدیث صحیح حدیث دے امام مسلم امام ابو داود آغا دانگ امام احمد آغا نقل کردے بقل صحیح کی حدیث نمبر 213 وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حظو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع، متفق عليه. وفي حديث أبي حميد عند أبي داود يرفع يديه حتى يحاذي بهما منكبيه ثم يكبر، ولمسلم عن مالك بن حويرث رضي الله عنه نحو حديث ابن عمر، ولكن قال حتى يحاذي بهما فروع أذنيه. فدي حديث كي دا مسألة بياني چپو منزكي دا رفع اليدين وحكم أو ددي زينة. دا حديث لفظي ترجمة دادا ابن عمر رضي الله عنه روايت دي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم با كلام شروع كولو نخبل دوار لاسو بي دو اغو برابر پورت كول، او کل چه دركو دپار الله اكبر اوكو، او کل چه دركو نصر را پورت كو نهم بي دوار لاسو نا دو اغو برابر پورت كول. فابو داود کی دا ابو حمید السعدی رضی اللہ عنہنا پا حدیث کی دا خبر نقل دا چی خپل دوار لاسون بے پورتکول تردی چی دا دوارو اوگو سر بے برابر کرن او بے اللہ اکبر کو. ابو مسلم کی دا مالک ابن حویرث رضی اللہ عنہنا دا ابن عمر رضی اللہ عنہ دا حدیث پشان حدیث روایت دے، البتہ پاگی کی دی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغبا دغوغونو برا طرفونو بوري لاس اوچتول. يحاذي دا محاذات نده برابر تواي فروع دغوغونو برا طرف. فدي حدیث كي يوسو فوائد معلومي كي. اول حدیث معلومة شوا چي فدي دري زينو كي لاسونا اوچتول مسنون دي. دا تكبير تحنمي پو وقت كي دا ركو كولو پو وقت كي او دا ركونا دا سر را پورتا كولو پو وقت كي. دویم دا فائدہ معلومی گی دا ابو حمید السعدی رضی اللہ عنہ پا حدیث کی دا سلورم زائی ہم ذکر راغلے دے، یعنی دریم رکات تا دا پاسیدو پا وقت کی. پا دی روستنو دری وارو زیرو کی رفولدین کول لاسنو چتول دا جمہورو فقہو محدیسینو پنیز مسنون عمل دے. دا امام شافعی، امام احمد، امام ابو ثور ابن مبارک، اسحاق ابن راہوی او دا صحیح و روایات و مطابق دا امام مالک دا هم رفع الیدین نقل دی، او امداد اکثر و صحابه کرام و عمل دی. بلکی امام بخاری رحمه اللہ پز از رفع الیدین کی ذکر کردی چی طول صحابه کرام با رفع الیدین کول. امام بخاری رحمه اللہ دا حسن بصری رحمه اللہ نقل کردی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ با آغا داست شان رفلیدین کول گویا کی داغوی لاسونا آغا ببوزی دی. بیا امام بخاری رحم اللہ فرمائی ولم يثبت عن احد من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو لم يرفع يديه. الرفع الیدین نکول دیس یو صحابینا نقل ندي. محمد بن يحيى رحمه الله فرمي چاسي دا حدیث وارد او بيه پا مانزكي ركو تا دا تلو ركونا دا رابطو كدو پا وقكي رفوليدين او نقل نو داغا شكم منزكي داغا منزي نمگلي دي. دارنگ امام بيحقي رحمه الله نقل دي چه دا سعيد بن جبير رحمه الله نا دا رفوليدين وباركي تپوسو شو اغاويل دا یو داسې شی دی چې د سړي مونځ ورباندې ښایسته کېږي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو صحابه کرامو به رفع الیدین کول د افتتاح او د رکوع په وخت کې او د رکوع نه د راوچېدو په وخت کې، تر دې چې امام زلعی رحمه الله د ابن مسعود رضی الله عنه هم رفع الیدین نقل کړي دي. حدیث کې دي چې په هر اشاره باندې چې انسان په خپل لاس سره کوي لس نیکې دي، په هر یو ګوته يوني كده السلسلة الصحيحة ومجل
کې تقریبا صفحه نمبر 300 کې سی سمستر دا روایت نقل دی. ابن عمر رضی الله عنه با هغه څوک په ګاڼو ویشتو چې رفلیدین به نه کول. علی ابن مدنی رحمه الله فرمایي مسلمانان له پکار دی چې د رکو په وخت کې او د رکو نه تر راپورته کېدو په وخت کې رفلیدین وکړي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي د تکبیر تحریمی او د رکو کولو په وخت کې او د رکو نه د راوچتېدو په وخت کې رفلیدین کول په اتفاق د مسلمانانو سره مشروع دي، سوا د کوفې والا نه چې دوی دا سنت نه مني او دا سنت ورته رسېدلی نه دي. د رفلیدین احادیث متواتر دي. کوم علما چې په متواتر حدیثونو باندې کتابونه لیکلي دي په هغې کې رفلیدین هم ذکر شوي دي چې د احادیث د رفلیدین هغه متواتر دي. دارنګې د رفلیدین په مشروعیت کې ګڼ حکمونه دي او ګڼ ډېر فواید هم دي. په دې کې د الله تعظیم او دنیا ته شا کول او دنیا شا ته غورځول دي. دارنګې په دې کې استسلام او انقیاد ته اشاره ده. دارنګې په دې کې د تکبر او دارنګې د لوی نه ځان ساتل دي. د مانځه زینت دپاره مشروع شی هغه رفلیدین دی. بهر هر پدې کې حکمتونه ډېر دي. خود نبی صلی الله علیه وسلم د سنت اتباع ده. رفع الیدین نه دي منسوخ شوي، بلکې ټول عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي. وجد دا چې د مالک ابن حویریث رضی الله عنه او وائل ابن حجر رضی الله عنه روایت دی، او مالک ابن حویریث د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات ته نږدې په یو وفد کې راغلی و. دارنګې وائل ابن حجر هم په نهم کال هجری کې د تبوک غزا نه وروسته نبی صلی الله علیه وسلم ته راغی او د اسلام په دایره کې داخل شو. البدایه والنهایه 5 صفحه وګوره. دارنګې صفحه عینی علی صحیح البخاری 9 صفحه 23 کې، او په 10 هجری کې د دوباره بیا راغی او نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام ولیدل چې په مانځه کې رفلیدین کول، او بیا د 11 هجری کال په سر کې نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو. دینه معلومه شوه چې رفلیدین د رسول الله صلی الله علیه وسلم آخرنی عمل دی. کوم خلک چې رفلیدین ته منسوخ وای د هغوی خبره بیخي غلطه ده. که چېرې دا منسوخ شوی وای نو بیا د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات نه پس په دې باندې صحابه کرام ولې عمل کولو؟ نو معلومیږي دا خبره غلطه ده چې رفلیدین هغه څه دي منسوخ دي. رفلیدین منسوخ شوي نه دي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي. د دې وجې نه هغه علما چې وایي رفلیدین منسوخ دي دا خبره غلطه ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رفلیدین ثابت دي. د رفلیدین نو مسله تفسیری مسله به انشاءالله په خپل ځای کې بحث راشي. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داود، امام ترمذی نقل کړی دی. حدیث نمبر 200 وعن وائل بن حجر رضی الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره اخرجه ابن خزيمه. په دې حدیث کې دا مسله بیانېږي چې په مانځه کې به لاسونه په کوم ځای تړي. د حدیث لفظي ترجمه دا ده، وائل ابن حجر رضی الله عنه فرمای ما نبی صلی الله علیه وسلم سره منځ وکړو، نغ خپل خلاص په خپل ګس لاس باندې د سینې د پاسه کې خود. فوائد په دې حدیث کې دا دی چې اوله فائده په مسند بازار کې د عند صدره الفاظ دي، یعنی د سینې په خوا کې کېښود، او دا هم صحیح دي. نو دې حدیثونو نه دو مسلې معلومې شوې. اول، یو دا چې په مانځه کې به خلاص په ګس لاس باندې ږدي، ارسال به نه کړي، یعنی لاسونه به ښي او ګس طرف ته نه ژوندي. دویمه مسئله په دې حدیث کې دا معلومیږي،
پسینه باندې یا د سینې نه لږ لاندې لاسونه کېښودل. دریم مسله په دې حدیث کې دا ده چې د وائل ابن حجر رضی الله په حدیث کې دا الفاظ دي چې وضع یده الیمنى علی ظهر کفه اليسرى والرسغ والساعد. نبی علیه الصلاة والسلام خپل خلاص د غسل لاس د پاسه غسل لاس پشا او په مړوند او په مټ باندې کې خوده. دارنګه شیخ البانی په ارواء الغلیل دیم جل نصب دغه فرمایي قلت وهذا اسناد صحيح على شرط مسلم وصححه ابن خزيمة والنووي في المجموع وابن القيم في زاد المعاد. نو په دې حدیث کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په خلاص د غزلاس د ورغوي پشا او په مړوند او په مټ باندې کې خدا او په دې طریقه هغه لاسونه ترل او چې په دې طریقه باندې لاسونه اوتړي خامخا د سینې لاندې او د نامنه پورته راځي. په دې باندې تجربه وکړي په خپله ورته انشاءالله معلومه به شي چې لاسونه کوم ځای کې راځي. دارنګه د سهل بن سعد رضی الله عنه په روایت کې دي چې کان الناس یؤمرون ان یدع الرجل اليد اليمنى على ذراعيه اليسرى في الصلاة. صحابه تبا حكم كده تبا ما ذكر انسان خلاص دا قس لاس با لچا بانده كده نو پا لچا بانده لاس كي خدو سرا لاسونا دا سنين لگ لانده او دا نامنا لگ برا رازي. همدا دا جمهور علماء و مذهب ده چه لاسونه با پسینا یا د سینې لاندې او دا نامونه بره هغه انسان دی. همدا طریقه په صحیح سنت کې ثابت ده او په همدې طریقه کې عاجزي او تواضع ده. څلورمه فائده دا معلومیږي حدیث نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې لاسونه به یې تړل. دې وجې نه په غیر د تړلو لاسونه دغه شان پرېښودل تو نبی علیه السلام طریقه نوا. نو په دې کې رد دی په اکثرو مالکیانو باندې چې دوی و ارسال پکار دی په مانځه کې د الله اکبر نه به بعد هغه لاسونه ژوندی. حال دا چې خپله په موطا کې امام مالک د لاسونو تړلو باره کې باب قایم کړی دی نو دا خبره د مالکیانو شاز او خطا ده. پنځمه فایده دا ده په دې حدیث کې چې په لاس تړلو کې دوه طریقې راغلي دي. یو کې خودل په دې طریقه چې ښي لاس د ګس لاس په ورغوي مړوند او لسې باندې د پاسه کېږدي لکه مخکې حدیث کې چې تېر شو. دویمه طریقه دا ده لکه د وائل ابن حجر رضی الله عنه په روایت کې راځي چې رأیت النبی صلی الله علیه وسلم إذا كان قائما في الصلاة قبض بيمينه على شماله. دا دوار طريق سنت دي أو بمختلف أوقات كسو دي نو كلا بيوة طريقة أو كلا ببلا طريقة عمل كول بكار دي أو بدي لاس ترلو كي نارنا أو زنانا دو دوار يو حكم دي بأحادثو كي دو ترمنز فرق مدر آغلي. شبقما فائدة دا معلوميكي دي حديثنا دوائل ابن حجر او سهل ابن سعد دي حديثنا بعض علماء بدي خبر بان استدلال کرده چه در ركون پس هم لاسونا تر المستحق دي زك دا هم دا منظر حالات دي بدي که هم قيام دي لكن دا استدلال اغا ضعيف دي زك چه دا قيام نمراد در ركون مخي قيام دي ندر ركون پس زکا کچیری په قومه کې هم لاسونه تړل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت وی نو خامخا به موږ ته هم صحابه کرام را نقل کړی وی کوم چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مانځه هر رکن او جز را نقل کړي ځان له ځان نه دا به هم را نقل کړی وی.
لیکن هیڅ یو صحابي دا نه دی کړی او نه نقل کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د رکوع نه پس لاسونه هغه تړلي وي او نه دا عمل په سلفو کې د چا نه نقل دی. د دې وجه نه د دې د ثابتولو دپاره د عموماتو نه استدلال کول مناسب نه دي. اوومه فائده په دې حدیث کې دا ده، نامنه لاندې لاسونه تړل په هیڅ صحیح حدیث کې نه دي ثابت، بلکې تحت السراح حدیث هغه سخت ضعیف دی. په هغه حدیث کې عبدالرحمن ابن اسحاق الواسطي راوي دی، هغه ضعیف دی، او زیاد ابن زید پکې مجهول دی. امام نووي رحمه الله فرمایي دا حدیث په اتفاق د علماو سره ضعیف دی، کوم حدیث کې چې هغه د نامونه لاندې لاسونه تړل راغلي دي، او د معنا په لحاظ هم ضعیف دی، ځکه د نامه لاندې عورت وي په مانځه کې دې د پاسه یا دې د نږدې لاس کې خودل دا د عاجزي خلاف دی، عرفن هم او عقلا هم دا کار ښه نه دی. درجه د حدیثه صحیح حدیث دی، امام ابن خزیمه احمد نسائی بیحقی دا حدیث نقل کړی دی، او امام مسلم علی صدره لفظ نه بغیر روایت کړی دی، او دا حدیث په همدې لفظ سره امام احمد، امام ابو داود، امام دارمی، ابن جارود او بیحقی په صحیح سره سره نقل کړی دی چې دا د مسلم په شرط باندې برابر دی. ابو داود کی په صحیح مرسل حدیث کې دې تایید هم موجود دی. نو دا ټول درې حدیثونه دي چې د یو بل نه تایید کې او یو د بل لپاره تقویت دی، او په دې سره حدیث صحیح دی غیر ګرځي. د دې وجه نه دا حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی. لاسونه په مانځه کې د نامنه بره د سینې لاندې دي، نو دغه طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل ده. حدیث نمبر 215، وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن، متفق عليه. وفي رواية لابن حبان والدارقطني لا تجزئ صلاة لا يقرأ فيها بفاتحة الكتاب. وفي أخرى لأحمد وأبي داود والترمذي وابن حبان لعلكم تقرؤون خلف إمامكم. قلنا نعم. قال لا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب، فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. فدي حديث كي دا مسألة بياني سپمازكي سورة فاتحة لسل فهر منسكون كي باندي أغفر دي. دا حديث لفظ ترجمة دادا چي عبادة بن صامت رضي الله عن هنا رواية دي چي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمائل دا کس مننه کیږي چې سورۃ فاتحه اونلولي او سورۃ فاتحه اونوي. د ابن حبان او دارقطنی په یو روایت کې چې هغه مننه کوي چې پای کې سورۃ فاتحه اونلستل شي، او د احمد، ابو داود، ترمذی او ابن حبان په یو بل روایت کې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل شاید تاسو د خپل امام نه رسته قرائت کوئ، من عرض کو ها من قرات کو بالکل. نبی صلی الله علیه و سلم فرمایل داس مکه وی، یعنی هیڅ مول وی هیڅ موای سوا د سورۃ فاتحه نه، ځکه چې دا چا من لکیږي چې دا سورۃ فاتحه اون وی. او سره حدیث داس دی چې عبادة بن صامت رضی الله عنه فرمایي ومنګه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې د سهار په مانځه کې ولاړو، رسول الله صلی الله علیه وسلم قرأت کولو، نو قرأت او بعد دې درون شو، کله چې فارغ شو
نبی فرمایل شاید چې تاسو د خپل امام پسې قرات کوئ وای موږ ورته فرمایل او موږ قرات کوئ د الله پیغمبره او موږ ډېر په جلتی جلتی باندې لسل کولو. نبی فرمایل تاسو د سورت فاتحه نه سوا نور قرات مه کوئ ځکه څوک چې د فاتحه او سورت فاتحه ونه وایي دا هغه مل نه کیږي. د لغات حل ام القران د قران کریم اصل او بنیاد مراد سورت فاتحه ده. ام القران ته ځکه وایي چې ام مور او اصل ده وایي او دا سورت فاتحه هم د لیکلو په وخت د ټول قران نه مخکې لیکل کیږي او په مانځه کې قرائت د دینه شروع کیږي. نو دا د ټول قران هغه اصل ده او بنیاد ده. فاتحه الكتاب ته هم په دې وجه وایي یا په دې وجه په دې کې د قران ټول علمونه پراته دي ځکه ورته فاتحه وایي. لا تجزئنا مطلب دا ده چې نه کافي کیږي په معنا دا کفایت سره چې لا تجزئوا کفایت نه کوي دا صورت یا نه صحیح کیږي دا مونځ د هغه چا چې هغه سورت فاتحه ونه وایي. په دې حدیث کې یو څو فوائد. اول حدیث معلومه شوه چې په مانځه کې د سورت فاتحه لوستل دا فرض دي د دنه بغیر مونږ نه کیږي. برابره خبره ده که مونځ کوونکی امام وي که منفرد وي او که مقتدی وي. دارنګه که فرض مونځ وي که نفل وي سفر وي که حضر وي ځکه د حدیث الفاظ عام دي دی ټولو ته شامل دي. او دا حدیث په دې خبره باندې ښکارا نس دلیل دی چې د هیڅ قسم تاویل احتمال نه لري. دویمه فائده په دې حدیث کې دا ده چې په لاس صلات کې نفی د ذات او حقیقت ده نه نفی د کمال. لکه په دې باندې دلیل په دویم حدیث کې چې لا تجزئوا لفظ راغلی دی چې د فاتحې نه بغیر مونځ نه کافي کیږي. دارنګه په احمد ابن خزیمه ابن حبان کې لا تقبلوا لفظ راغلی دی او په صحیح مسلم کې د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی چې د فاتحې نه بغیر مونځ هغه نیمګړی دی. نو چا د ابو هريره رضی الله عنه نه تپوس وکړو چې که زه د امام پسې ولاړ یم وی فرمایل ځان سره په پټه وایې څه کوه وایه امام پسې به مقتدی سورت فاتحه وایي. برابره خبره ده که خفیه مونځ وي او که جهري مونځ وي. لکه روان حدیث ته ښکاره معلومه شوله او دارنګه کوم حدیث ذکر شو ښکاره معلومه شوله چې صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې وروسته قرات کولو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرات نه منع کړل او د سورت فاتحه لوستل ورته وفرمایل. او د دې استثناء وجه وښودله چې فاتحه لوستل د مقتدي لپاره ضرور دي. د دې معلومه شوه چې اولنی او دویم حدیث عام دی مقتدي ته هم شامل دی. دریمه اصلومه فائده هغه دا ده په جهري مونځ کې به مقتدي د سورت فاتحې نه سوا نور قرآن هغه نه وایي. البته په خفیه مونځونو کې مقتدي دپاره د امام پسې د سورت فاتحې نه علاوه نور قرآن لوستل جایز دي بلکې مستحب دي لکه چې د نورو حدیثونو نه معلومه ده. پنځمه فائده دا ده چې د امام قرأت ته د غوږ کېښودو او د فاتحې لوستلو ترمنځ هیڅ منافات نشته. لکه په حدیث نمبر 1015 کې هغه تیر شو چې نبی صلی الله علیه وسلم به د تکبیر او قرأت ترمنځ سکته کوله مخکې تیر شو تفصیل چې سکوت او په بډه قرأت دواړه جمع کېدی شي. لهذا د حدیثو او د آیات چې وایي اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون د دې ترمنځ هیڅ تعارض نشته. د امام قرأت دې هم واوري او خپل دې هم په مزه مزه قرأت کوي. په زوره قرأت کول په جاه سره قرأت کول د استماع او انصات سره منافذي. شپږمه فائده دا ده په کومو آثارو کې چې د قرأت نه منع راغلې ده نو هغه په جهري مانځه کې
امام پسې د سورۃ الفاتحه نه علاوه د بل سورۃ لستلو بارک ده. دا شان په کوم حدیث کې چې راغلی چې د چا د پاره چې امام وي نو د امام قرات د حق قرات ده نو دا خو اول ثابت نه ده. د حدیث د ټولو سندونو په لحاظ ضعیف دي او که ثابت شي نو د دین مراد سورۃ الفاتحه نه علاوه قرات کول دي او دغه مخکینی حدیثونو مقابله نشي کولای. دا شان په چې وایي دا قرأ فانستو کې هم وایا د دینه مراد د سورۃ الفاتحه نه علاوه قرأت کول دي ځکه فاتحه خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم مستثنا کړی ده او وجه د استثناء هغه اهمیت د سورۃ الفاتحه دی. د دې وجه نه دې ته په قرآن کریم کې القرآن العظیم ویل کیږي او په همدې سره د ټولو دلایلو ترمنځ تطبیق راځي. دا وجه ده چې په یو صحیح حدیث کې یو سړی حدیث کې د سورۃ الفاتحه لستلو نه منع نه ده راغلی. دارنګې په کومو رسولو کې چې په انصاف خاموشي باندې امر راغلی دی نو په هغې کې د پټ لستلو نه منع نه ده بلکې د جهر کولو نه منع راغلی ده. لکه حدیث کې راځي چې كانوا يقرؤون خلف النبي صلى الله عليه وسلم فيجهرون به فقال خلدتم علي القرآن. معلومه شو چې امام پسې په پټه فاتحه لوستل د آیات او حدیث خلاف نه دی نو په زوره په آیات او حدیث کې تعرض راوخل او ځان نه د حدیث خپې وال دا صحیح کار نه دی. دارنګي اوومه فائده دا د حدیث کې امام پسې د سورۃ الفاتحه په لوستلو کې احتیاط دی ځکه که چا په مازه کې فاتحه ولوسته د ټولو علماو په نیز د لمونځ وشو لیکن که امام پسې قرأت پرېښود نو د ډېرو علماو په نیز د لمونځ ونشو. لهذا په دې احتیاط باندې عمل کول پکار دي او فاتحه لوستل د هر مقتدي لپاره ضرور دي. اتمه فائده دا معلومیږي فاتحه خلف الامام پرېښودونکي درې قسمه خلک دي چې کوم خلک فاتحه امام پسې پرېږدي. یو خو هغه دی چې یو انسان امیر دی په هیڅ نه پوهېږي او یو مفتي ورته فتوا ورکړې چې په لمانځه کې د امام پسې فاتحه مه وایه او چېرته د صحیح عالم سره نه وي میلاو شوی چې هغه ورته مسله واضحه کړې وي نو دا انسان معذور دی او د ده مون صحیح دی. دویم هغه انسان دی چې هغه د مسلې تحقیق وکړي دلایل جانبینو ته وګوري او اجتهاد ته ورسیږي او اجتهاد دې حق ته ورسیږي چې فاتحه خلف الامام لوستل په کار نه دي چې سري او جهري دواړه مانځ کې یا صرف په جهري مونځ کې نو د مونځ هم صحیح دی. دریم هغه انسان دی چې هغه ته حق ښکاره شو چې فاتحه لوستل ضرور دي اخور باندې پوه شو خو صرف په دې وجه قرات خلف الامام نه کوي چې دا د امام یا د شا مذهب دی یا د بلانکي مذهب نه دی نو دې سړي مونږ باطل او ایمان په خطر کې دی. الله فرمایي فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. دا څه نه ده قسم دې وستا پر رب می چې تر څو چې خپل اختلافي مسائل قران او حديث باندې فیصله ونکي نو دې هیڅ کله مؤمنان جوړېدلی نه شي. دې وجه نه قرآن او سنت ته به غاړه ږدي خپل مذهب پسې به نه ځي. نهمه فائده دا ده د دې مسلې د اهمیت له مخې ډېر محققین علماو هم حتی حنفي محققین علماو هم هغه فاتحه خلف الامام لسل د احتیاط د وجه نه جایز او ښه ګڼي. چا چې په جهري او سري دواړو مزونو کې خو په جهري کې د امام پس سقطاتو کې لکه علامه عینی او دارنګې رشید احمد الغنگوهی رحمه الله وای چې دا بخامخا وای. لسمه فائده په دې حدیث کې دا معلومیږي چې فاتحه لسل فرض دي لیکن کله چې امام پر رکوع کې راګر کې نو د اکثر علماو په نیز بیا ساخته ده ځکه چې د فاتحې چې کوم ځای او محل یعنی قیام نو هغه فوت شو. د
په دې مثال داسې دی لکه په اوداسه کې لاس وینځل دا فرض دي، خو د چا لاس هغه پرېکړه شوی وي او لاس نه وي، نو چونکې محل د وینځلو ساقط دی نو لاس وینځل څه دی؟ ساقط دی. یا لکه څنګه چې د فرض قرات په مقدار قیام فرض دی، لکه امام په رکوع کې د راګرولو په وخت هغه څه شي امام چې راشي کړی امام په ولاړې رکوع ته راغله، تا قیام راګر نه کړه نو بالکل ستا رکوع څه شوله وشوله. یا لکه حدیث کې دی چې کله امام د عذر په وجه په ناسته لمونځ کوي نو تاسو هم په ناسته باندې لمونځ کوي. دلته د امام د اقتدا د وجې هغه فرض شو چې قیام هغه ساقط شو، نو دې کې هېڅ اشکال نشته. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، امام بخاری، امام مسلم، امام ابو داود، امام ترمذی هغه نقل کړی دی په صحیح سند سره. حدیث نمبر 228. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين، متفق عليه. زاد مسلم: لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول القراءة ولا في آخرها. وفي رواية لأحمد والنسائي وابن خزيمة: لا يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. وفي أخرى لابن خزيمة: كانوا يسرون. وعلى هذا يحمل النفي في رواية مسلم خلافا لمن أعلها. فدي حديث كده مسألة بياني په مانځه کې د بسم الله لستلو حکم د حدیث لفظي ترجمه دا ده چې انس رضی الله عنه نه روایت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم ابو بکر او عمر رضی الله عنهما د مانځه شروع د الحمد لله رب العالمین نه کوله. مسلم د الفاظ زیات کړي دي چې دوی به بسم الله الرحمن الرحیم نه د قرأت په شروع کې نه ذکر کوله او نه به په آخر کې بسم الله ذکر کوله. او د احمد نسائی ابن خزیمه په روایت کې چې دی به په جهر سره بسم الله الرحمن الرحیم نلوستله. او د ابن خزیمه په روایت کې دی چې دی به بسم الله په پټه باندې لوستله. په همدې پټ ویلو به هغه حملولی شي هغه نفی کومه چې د بسم الله په روایت کې راغلې ده. او دا توجیه د هغه چا خلاف ده چې هغوی د مسلم د دغه روایت معلول یعنی بیماری ګڼي. دا روایت د مسلم کې څه ده؟ څه مسله شته په دې باندې؟ څه مسله د لغات حل دا ده چې یفتتحون الصلاة اي یفتتحون القراءة بالصلاة، په مانځه کې به په الحمد سره قراءت شروع کولو. لا یذکرون بسم الله فی اول قراءة ولا فی آخرها، یعنی نبی دا سورت فاتحه نه مخکې په جهر سره بسم الله ویلا او نه به د سورت فاتحه نه پس بسم الله چیرته ویلې په جهر سره. او د دې دا نه معلومیږي چې ګڼې صحابه به بیخي بسم الله نه ویلا، بلکې د عدم ذکر نه مراد عدم ذکر بالجهر دی، یعنی نه مطلقا یعنی په جهر سره به بسم الله نه لوستله بلکې په پټه به لوستله. لکه چې د بې خدمه روایت د دې وضاحت کړی چې خلافا لمن اعلها، په خلاف د هغه چا چې په دې روایت کې علت بیماری را کړې ده. او هغه حافظ ابن عبدالبر رحمه الله دی، او علت دا دی چې امام اوزاعی دا روایت د قتاده نه هغه مکاتبتا نقل کړی دی، خو دا علت درست نه دی ځکه اوزاعی د دې په روایت کولو کې تنها نه دی بلکې د دن علاوه نور راویانو هم دا روایت نقل کړی دی چې هغوی روایت صحیح دی. تحفة الأحوضي اول جلد 278 کې فرمایي: وفي رواية لمسلم من طريق شعبة قال: سمعت قتادة يحدث عن أنس وفيه فلم أسمع أحدا منهم يقرأ بسم الله. په دې حدیث کې یو څو فواید. اول،
حدیث معلومه شو چې بمانځ کې چې کله سورۃ فاتحه لولي نو جهر قرات بد الحمد لله رب العالمین نو شروع کیږي او بسم الله با په پټه باندې وای دیم د ابن خزیمه روایت معلومه شو چې کوم نفدا فلا یذکرون کی راغلی دا د دینه مراد دا دی چې په جهری به نه لولي په جهر سره په زور باندې به نه وای بلکې په پټه باندې ویل پکار دی او بل طرف ته د ابن خزیمه پر روایت کې صراحتن په پټه باندې د بسم الله لسل راغلی دی او د انس رضی الله عنه په دې مختلفو روایتو کې صحیح تطبیق هم دا دی سلورمه فائده د حدیث درېمه فائده د حدیث دا معلومیږي د سورۃ فاتحه یا بل سورۃ شروع کولو په وخت کې په پټه باندې بسم الله ویل مسنون دی برابر خبر دا که سری منځ وي او که جهری منځ وي سلورمه فائده دا معلومیږي بعض حدیثونو کې په جهر سره بسم الله او دارنګه بسم الله ویل هم راغلی دی مگر پاگه که چه کم سره روایت دی هغه صحیح ندی او کم چه صحیح دی نو هغه پا جهر که هغه صریح ندی البته دا صحابه کرامونا رضی الله عنه تصیر سنه سره جهر ثابت دی نو کرا نا کرا پا جهری منزونو که پا جهر سره بسم الله علیه وسلم پکار دی البته اکثر او زیادتر پا پتر رسول در رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه وا همیشه دا بارا پا جهر سر لستل اغا ثابت ندی چوشه همیشه لگیوی پا جهر بانی ننا کل کرا پر یہ مسئلہ که دا اعتدال نکار اخصال غواری عادل بکار دی کل یو طرف مانی عمل کول کرا بل طرف بانی عمل کولا پی انزم فائده حدیث نمعلوم شوا چه بسم الله دا سورة فاتحه نو جز ندا ذکر که جز وی نو چه کلا پا سورة فاتحه باندی جهر کدی سره کوي نو په دې هم جهر پکار دی شپږمه فائده دا معلومیږي چې د امام احمد او امام ابو حنیفه په نسبت بمانځه کې په پټه بسم الله لسل مسنون دي او د امام شافعي په نسبت په جهر باندې او امام مالک دې د مشروعیت قائل نه دی نه سرن او نه جهرن دا دې خبر اول نه ده چې سورۃ فاتحه او بسم الله الرحمن الرحیم په مانځه کې ویل پکار دی په پټه سره په سری منځونو کې دارنګ په جهري منځونو کې خو لیکن کله کله په جهر سره هم هغه سره لستلی شي دا زده حدیث صحیح حدیث دی امام بخاری امام مسلم دارنګ امام ابو داود امام ترمذی امام نسائی ابن ماجه امام احمد ابن خزیمه دارقطنی امام دارمی ابن حبان هغه نقل کړی دی حديث نمبر 220 وعن نعيم المجمر رضي الله عنه قال صليت وراء أبي هريرة فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم ثم قرأ بأم القرآن حتى إذا بلغ ولد الضالين قال آمين ويقول كلما سجد وإذا قام من الجلوس الله أكبر ثم يقول إذا سلم والذي نفسي بيده إني لأشبهكم صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم رواه النسائي وابن خزيمة فحديث كي دا مسألة بياني چه په جهر سره د بسم الله الرحمن الرحیم لسلو حکم د حدیث لفظی ترجمه داره چې نعیم المجمری رضی الله عنه نا روایت دی دا وایي ما د ابو هریره رضی الله عنه پسې منځ وکړو نو هغه بسم الله الرحمن الرحیم ولوسته بیا سورۃ فاتحه ولوسته تر دې چې کله چې ولد ضالین ته راورسېده نو آمین یې وفرمایل او کله به چې سجده کولا او کله به چې دا کیناستو نه پس ادریدان الله اکبر به کولو بیا چې کله سلام وګرځو نو یې فرمایل چې قسم دی په هغه ذات چې د هغه په لاس کې زما سا او زما روح ده زه د منځه په ادا کولو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ستاسو نه زیات مشابهت کوم او زیات مشابه
یعنی ستاسو په نسبت زما من د هغه د منځ سره زیات مشابه دی. حدیث کې یو څو فواید معلومیږي. اول، حدیث نه معلومه شوه چې بسم الله په جهر سره لستل سنت عمل دی، ځکه ابو هریره رضی الله عنه د دې نسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کړی دی. د حدیث د بسم الله د جهر په احادیثو کې د ټول نه زیات صحیح حدیث دی چې په دې کې مشروعیت د جهر د بسم الله دی. بعض علماو دا خبره کړې ده چې کېدای شي دا مشابهت په اکثرو ارکانو کې وي، نه په ټولو ارکانو کې، مګر ظاهر د حدیث دا دی چې مشابهت په ټولو ارکانو کې دی، ځکه دا نشي کېدای چې ابو هریره رضی الله عنه په مانځه کې د ځان نه بدعت جوړ کړی وي او د ځان نه یو کار جوړ کړی وي او بیا د دې نسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړي. نو صحیح خبره په دې کې دا ده چې دا حدیث چې کله ناکله جهر کولو باندې حمل دی، دې لپاره چې نورو حدیثونو سره تطبیق راشي. څلورمه فائده دا معلومیږي، تکبیرات الانتقالات مشروع چې دا ټول دوج دي، په یو حدیث کې دا ټول ذکر شوي دي. پنځمه فائده دا معلومیږي، د حدیث نه دا هم معلومه شوه چې امین په جهر سره ویل کېږي، او جهر د دې نه معلومیږي چې نعیم د هر څه د ابو هریره رضی الله عنه نه اورېدلی دي چې دا دلیل د جهر دی. درجه د حدیث صحیح حدیث دی، اسناده صحیح، امام احمد امام بهقی نقل کړی دی. د حدیث چا حسن او چا صحیح ویل دي. بعض علماو دا خبره کړې ده چې دا حدیث د نعیم نه علاوه د ابو هریره رضی الله عنه نور شاګردانو د بسم الله نه بغیر روایت کړی دی. نو حافظ فرمایي دې جواب داده چې نعیم ثقه راوي دی، د ده زیادت قبول دی. امام نووي رحمه الله فرمایي، ابن خزیمه حاکم او بیهقی د دې حدیث ته صحیح نقل کړی ده. لہذا حدیث په اعتبار د سند سره هغه صحیح حدیث دی. د نعیم المجمری د ده کنیا ابو عبدالله او خپل نوم نعیم دی. مجمر او مجمر دواړه ویل جایز دي. د عمر رضی الله عنه آزاد کړی غلام دی. د عمر رضی الله عنه په حکم به د او د پلار د هرې جمعې په غرمه کې مسجد نبوي خوشبو کولو، په همدې وجه دی او د پلار په المجمری خوشبو کوونکي لقب سره مشهور کړی شوی دی. مشهور تابعی دی ابو حاتم ابن معین او دارنګي ابن سعد او نسائی ورته ثقه ویلی دی. لهذا د حدیث هغه صحیح دی په اعتبار د سند سره. بسم الله ویل کله په جهر باندې او کله په پټه باندې بالکل صحیح دی د قرآن نمخ کی. اما همیشه باندې جهر کول او دا یا همیشه باندې پټه باندې رسل، نو دا خنه کله په سرن وایا او کله جهرن وایا، چې په دواړو حدیثو باندې سره شي عمل راشي.